سرور تاسو ملګری جلال خان خټک نو ملګرو یو وخت مو په خپل کالج کې موجود یو کالج نه راغلی وو لږ کارو کار شو نو ما ویل چې په تاسو باندې د خپل کالج هم لږ وینم نو تاسو کتی شي زمونږ کالج دی نو د دې نه پس به انشاءالله نوحار تب بچو هلته کې هم به در باندې نوحار هم لږ وینم نوحار به هم ګورو چې نوحار څنګه دی نو موږ سره اوسئ
ملګرو څنګه چې تاسو وکتو دا اوس زموږ ښکلی نوښار نو د نوښار چې کوم مشهور شیز دی هغه دی د کپڑو مارکیټ کم چې په پاکستان کې نه بلکې په ټول ایشیا کې مشهور مارکیټ دی او پاتې شوه د نوښار د خلکو خبره نو د نوښار خلک ډېر میلمه دوست خلک دي ډېر مینه ناک خلک دي او د وطن سره ډېره زیاته مینه کوي او د دې وطن په ترقۍ کې او په امن کې د نوښار خلکو ډېر غټ لاس دی او ډېر داسې شاعران او ادیبان هم دي چا چې د نوښار نوم او د پاکستان نوم په ټوله نړۍ کې روښانه کړی.